د نړۍ سولې اوارد کانفرنس هر کال هغو کسانو ته جایزې ورکوي چې د سولې، بشري حقونو او د ښځو د حقونو په برخو کې د پام وړ فعالیت کړی وي. د ژمنې سره سم به اوس د آغلې نرګس مومن حسن زینه دا واورو چې هغې ته دا جایزه د څه ډول فعالیتونو په پایله کې ورکړ شوې ده. آغلې حسن زی ستړي مشې، په خیر راغلی. په پیل کې د دې جایزې مبارکي تاسو ته وایم او خوشحاله یم چې تاسو موږ سره په خپرونه کې یاست. که موږ ته اول د ادیانو د ازادۍ په چارو کې د متحده ایالاتونو د کمیسیون د دې وروستي رپورټ په تړاو خپل غبرګون څرګند کړي چې وایي طالبان هغه فرامینې چې صادر کړي دي 50% پر میرمنو باندې د محدودیتونو په تړاو دي. سلامونه شایسته جان، تاسو درنه اوریدونکو ته وخت تاسو ټول په خیر. په لومړي سر کې باید ووایم چې دا جایزه زمانه ده، دا جایزه د ټولو هغه افغان نجونو ده چې هغوی ته باید ورکړل شي، او زه فقط یوه وسیله وم چې ما د هغې په استازیوالي واخیستله. نو د سولې دا جایزې د هغې ورځې په هیله چې موږ په واقعي معنا، په کلي معنا په هیواد کې سوله ولرو، او د همدغې جایزې له برکته د خدای د موږ په هیواد کې واقعي سوله راولي. من نظم پوښتنه پاتې شوه د ادیانو د ازادۍ په چارو کې د وروستي رپورټ په تړه ستاسو غبرګون. آغلی حسن زی، زما پوښتنه مو واخیستله؟ ښه، زه به خپله پوښتنه بیا تاسو ته تکرار کړم. د ادیانو د ازادۍ په چارو کې د متحده ایالاتونو کمیسیون په خپل تازه رپورټ کې ویلي دي چې طالبانو د خپلو فرامینو په ترڅ کې 50% فرمانونه پر میرمنو باندې د محدودیتونو په تړاو لګولي دي. په دې اړه ستاسو غبرګون؟ البته لبعد مرغه وایم چې واقعا یعنی په ستونزه همدغه ده چې طالبان د ادیانو نه، بالخصوص د اسلام د دین نه په استفادې سره هغه څه چې دوی اوس په خزینه باندې لګولي دي، هغه دوی د اسلام د کلمې نه په استفادې سره خپل د سیاست د غوره کولو لپاره دوی واخه او لاره ځانته غوره کړې ده، چې ګواکې په همدا شکل باندې چې دوی به دین یو پلمه ګڼي او د میغه پر اساس باندې به دوی خپل اغه څه لیدلوري چې دوی لري، هغه څه خپل په ذهن کې لري، دوی په هغه اساس باندې د دین باندې دوی هغه په خلکو باندې پلي کوي. لپاره مرغه چې دا ستونزه ده، او دا کومه نوې ستونزه نه ده، هغه څه چې اغلی حسن زی، په داسې حال کې چې په افغانستان کې میرمنې تر راز راز فشارونو لاندې دي، تاسو د دې جایزې ارزښت په څه کې وینئ؟ البته ما ته د دې جایزې تر ټولو لوی ارزښت په دې کې دی چې په دې وخت کې چې موږ وینو شاوخوا دوه کاله نه هم ډیر وخت واوښت، خو افغانستان په وضعیت کې هیڅ تغییر نه دی راغلی. افغانستان اوس هم په هغه وضعیت کې دی څنګه چې په پرېښودل شو، خو له بده مرغه په دوه کال کې هیڅ تغییر نه دی راغلی. او تر ټولو لویه ستونزه دا ده چې ورځ تر بله د افغانستان وضعیت لا خرابېږي، او د نړیوالو پاملرنه هم افغانستان ته کمیږي. دا لامل کېږي چې افغانستان بالکل له سرخطه اوښتی دی. نو د دې جایزې د نورو ګټو ترڅنګ یو لویه ګټه دا ده چې د اقل موږ وتوانېږو په نړیوال سټیج کې افغانستان خلکو ته وریاد کړو، او دا وریاد کړو چې افغانستان ته باید هغه څه په هغه شکل باندې چې افغانستان پرېښودل شو باید په هغه شکل باندې ونه شي. دوی او خلک دې ته اړتیا باید په کلي توګه پاملرنه ورته وشي، په د ښځو او د ماشومانو برخه باندې. ستاسو د فعالیتونو په تړاو په مطبوعاتو کې کله هم ذکر نه و شوی، ستاسو نوم سره ځینې بالکل نوي آشنا کیږي، د دې علت څه دی؟ آیا تاسو په خپله هم دغسې غوښتل؟ البته د ما د نوم سره کوم داسې نوی څه که تاسو وایئ شاید تاسو ته به هغه نوی ښکارېږي، خو دا هغه څه دی چې د ډېرې کالو راهیسې د همدغه فعالیتونه دي چې د ما سره ادامه لري. که د همدغه فعالیتونو په ترڅ کې مثلا زه د پوهنتون استاذه وم، تر ډېره وخته پورې همداسې د ښځو او د ماشومانو د برخې فعاله، او دا هغه څه وو چې د ما سره د ډېرې کالونو تر شاوخوا راسره ول. ډیر ښه، ډیر ښه. دا جایزه آغلی حسن زی په خپل هم په خپل ذات کې یو لوی مسؤلیت ګڼل کیږي، د لا نور کار او زیار مسؤلیت چې تاسو یې ژمنې کړي دي. خو نړۍ به څنګه دې ته راضي کوي چې په امریکا او اروپا کې یوه میرمن د افغانستان په کلي کې هماغه ورته میرمن ده چې د خپل حق ارمان لري؟ ستاسو ستراتیژي څه ده د لا بهتره کار دپاره؟ زه مونږ هڅه به همدغه وي دا چې مونږ
دا جایزه چې موږ ترلاسه کړې ده ما ترلاسه کړې ده یعنی د افغانستان پاستازیولي ما ترلاسه کړې ده تر ټولو لوی خبر ما ته دا ده چې حداقل که څه هم زه بیا تکراروم چې د سولې جایزه په دې معنا نه ده چې دا کس ته چې دا ورکول کېږي هغه د سولې راوړونکی وي سولې راوستي وي خو هغه څه چې د سولې د راوړلو لامل کېږي چې بېلابېل پړاوونه دي ښایي د دې جایزې په راخیستلو سره موږ لا ډېر وکولی شو د خلکو پاملرنه واړوو او لا ډېر تر یو حده پورې چې موږ کولی شو په ځانګړي توګه د بشري برخه کې د ماشومانو په برخه کې د تعلیم په برخه کې د خلکو لا ډېره پاملرنه او د نړیوالې ټولنې په شکل چې افغانستان پریښود یو ځل بیا دوی ته پام وړاندوي چې افغانستان یو مړ هیواد نه دی افغانستان یو ژوندی هیواد دی او افغانستان په همدې هیله اغلی حسن زی په همدې لچ تاسو په خپلو چارو کې بریالي اوسئ ډېره مننه کوله تاسو نه د زړه له کومې خوښ ودان